روسیه هم پاکستان غوندې د طالبانو په خو وهلو ته کار ویلی. دا چې د طالبانو بدنامولو لپاره یې تازه څه ویلي، جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. اشرف غني په بار بار ویل چې هیڅ هېواد هم پرته له خپل مقصده د طالبانو ملاتړ نه کړي او که سبا ورځ د دوی حکومت هم راشي نو نیمه لار کې به یې پرېږدي. ښکاري چې همغسې شوي، ځکه خو تروسه هیڅ ګاونډي هېواد طالبان په رسمیت نه دي پېژندلي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت یو ځل بیا په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو څخه د پاتې شوو وسلو په شتون اندېښنه ښودلې او ویلي دي چې دغو وسلو ته د تروریستانو د زیات لاسرسي او د سیمې په کړکېچونو برخو کې ورڅخه د کار اخیستلو احتمال شته. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویاندي میرمن ماریا زخاروا د دوشنبې په ورځ اپریل په 23مه د ثور په 4مه مسکو کې خبریالانو ته وویل دا به د روسیې لپاره د تعجب وړ نه وي چې دغه وسلې ژر د سیمې د کړکېچ تر اغېزو لاندې برخو او نورو ځایونو ته ورسېږي. د میرمن زخاروا د ادعا له مخې په افغانستان او پاکستان کې روان امنیتي بحران په جنوبي اسیا کې د لویدیځو هېوادونو په ځانګړي ډول د ناټو د اتحاد د بې پروا چلند یو څرګند مثال کیدای شي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویاند د پاکستان د دفاع وزیر خواجه محمد آصف وروستیو څرګندونو ته په اشارې وویل چې د تحریک طالبان پاکستان ډلې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو څخه پاتې شوو پرمختللو وسلو ته لاسرسی پیدا کړی او له دغو وسلو څخه د پاکستاني ځواکونو سره په جګړه کې کار اخلي. د پاکستان د دفاع وزیر امریکا غږ سره په یو وروستۍ مرکه کې ادعا کړې چې د تحریک طالبان پاکستان د ډلې وسلوال د شپې دوربینونو په ګډون په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو څخه پاتې شوو ځینو وسلو او تجهیزاتو څخه کار اخلي. شنونکي وایي روسیا او نور ګاونډیان په داسې تورونو غواړي چې پر طالبانو فشار راوړي او خپل نامشروع غوښتنې پرې ومني. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.